د خپل طرفه سونه چې دلته د ګجر برادرۍ مشران ناستي زمونږ د پیپلس پارټۍ نور مشران هغو ستاسو د طبقې دلته په نیکپخېلو کې په بابوزو کې او په ملمجبه کې ستاسو د برادرۍ د نورو کسانو سره هم لګیا دي او انشاءالله چې ګجر برادري به ټوله پاکستان پیپلس پارټۍ کې دغه شان راځي څنګه چې په 1970 کې هغو د پټو صاحب په آواز باندې لبیک ویلی وو او سوات چې دی نو هغه بیا په 77 کې په 93 کې په 88 کې سونه الیکشن چې شوي وې هغه ستاسو مرحومي منت وې او هغه منګه او پاکستان پیپلس پارټۍ ستاسو په برکت باندې ګټلې وې. زه ډېر وخت نه لرم یو خبره زه کوم دا پیپلس پارټۍ چې په 77 کې پټو صاحب جوړه کړې ده دا زمون کو دی دی محرومه طبقه له جوړه کړو پسواد کې بدوړه لی وی یو یو ډال وبر وبر نه پکې تاسو چا پرې هو دی زمون چا پټو کې نه پرې هو دی بټو سه پراپاسي دو او زمون کا استاد یو درې مډل ای جوړ کړ او دا خلکو ته خو هوا چې لټون نه مضبوطه لټون نه وفادار ډل چې دا هم دا دا زمون چې مونږ ته دا کم ټول نه شو دا الله په فضل پپا جی پارٹیانو کې بخانانی پپا جی کې بنوابانی او پیپلس پارٹی ته دا حیثیت د پیپلس پارٹی دا حیثیت ته چې زما سره نن په سټیج باندې د والی صاحب مو سم ناشته پاکستان پیپلس پارٹی زندہ باد پاکستان پیپلس پارٹی زندہ باد پاکستان پیپلس پارٹی زندہ باد زما د ډیویژن صدر چې دی ملک اکرم خان دا د مینګورې د بلک نو شیروان خان مشه ده سورب خان په دغه پیپلس پارٹی کې ناشته زما سره د علاوالدین بادشاہ کړه کوم چې زمون ډیر زیات محترم دي ا زما سره نن په پیپلس پارټۍ کې ناشتي کدا بار خاص خوانا بار سواد خانان ګوري کدا د عثمان خان په شکل کې کدا پاچا ګل په شکل کې ا زما سره دل تر ناشتي کدا زما اون دیو عام د خپل سره دې انند دل تزم سره په پیپلس پارټۍ کې کدا دې علاقه او عام بختن دې عام نن په پیپلس پارټۍ کې دې دا پیپلس پارټۍ چې دا تاسو ټول ګولونه ادا یو بل نستره نو ان شاء الله من به نن دا عہد کو چې کله مشر راشي او هغه خپل تاسو ته خبر یو کی او دا شمولیت شي نو من چې کله د دې نه رخصتی کوم پنګ باندې په سر باندې اولنې امتحان چې ده هغه د بندیات او الیکشن را روان دي او زما سونه خیال دی چې دغه خو نامزد شوی دی ستاسو د بر سوات د کالام تحصیلیا د بحرین د ټی ایم ای باچا هغه چې د کمشا باچا هغه نامزد شوی دی او د مټی د تحصیل هم د دوست محمد خان په نور هم نامزد شي خدا به زمون ایمانی دا به زمون ایمانی په الیکشن کې ګټه تاوانی هو کبیرو کنه هو چې پنر بیرو او دا به کوشش زمون چې تا فایل پر کوم کاغذ هرې پټې او په هر ځای کې وا او خاص کر په ویلو کې کوم مرګلی زبرې سوشل میډیا کې ډیر زیات دا بهر نه بره چې سونه دي هغه سره زما سره اډ دی هغه نه مګنه نو ان شاء الله دې خلکو له ومنګا چوٹ ورکاو خپل مرګرو ما ان شاء الله ووٹ ورکاو ډیر مهرباني.